سلامونه او نیکې هیلې د یوټیوب چینل ټولو درنو غړو ته او همدارنګه د لینک ای کامرس سټوډنټس ته الله دې وکړي چې هر چیرته اوسئ ټول روغ او رمټ وئ. نن ورځ چې کوم ټاپک موږ تاسو کور کوو هغه د کیپا پرچیسینګ دی چې موږ تاسو څنګه کوی شو چې کیپا خپل د مین سایت نه پرچیز کو. ها اوس دا کیپا چې شی دی میبي یو تعداد کسان ته نیو اوسي کې کیپا په حقیقت کې یو د امازون انالیټکس ټولز دی، یعنی د دې ټول په وسیله موږ تاسو ته د ډیټا راښکاره کیږي او بیسډ آن دیټ ډیټا موږ تاسو څه کوو، خپل انالیسس اجرا کوو. اوس دا انالیټکس ټولز چې کوم دي مختلف دي، خو چې کوم یو بیسډ د هولسیل بزنس ماډل لپاره دی په امازون کې هغه کم یو دی، هغه کیپا دی. یعنی د کیپا چې کم یو دی هغه بیس دی، ټوله د ټولو نه چې شی دی بیس دی. ها اوس راځو موږ تاسو دا مسله کور کوو چې دا د کیپا کم چې پرچیسینګ دی دوه قسمه دی. یو داسې دی چې شیر بیس دی چې متاسفانه په دې اخرو کې دې کې ډېر ایشوز راغلي دي، نو بل دی انډیویجول پرچیسینګ دی. ها د شیر بیس چې کوم یو دی هغه کې ایشوز شته، خو د هغه کاست چې کوم دی لو دی، خو په انډیویجول کې ایشوز نو ایشوز دی او کاست لږ شانته چې شي دی های دی، چې پر دې تقریبا د کاست په حساب سره وایم شاوخوا 19 یورو پرچیسینګ چارجز پر راځي او کاست چې کوم یو لو دی هغه تقریبا شاوخوا 1500 موسلی درته وایم چې فرق لري د 300 نه نیولې تر 1500 افغاني پورې په مارکیټ کې ملاویږي. ها نن به راځو موږ تاسو څنګه کوی شو چې کیپا خپل نه مین سایت نه پرچیز کو. ها کله چې تاسو دلته راځئ دلته به سمپلی لیکو کیپا. کله چې تاسو کیپا ولیکل تاسو ته به دغه مین سایت د کیپا څه کیږي ښکاره کیږي. پر دې آپشنز به تاسو کلیک کوئ او تاسو ته به دا سایت څه سي ښکاره شي. ها د دې نه وروسته دا یو کیپا دی چې موږ پرچیز کړی دی پریویسلی، نو زه دا فی الحال لاګ آوټ کوم. ها نو هغه کسان چې غواړي نیو اکاونټ کریټ کړي نو پر رجسټر دی کلیک وکړي او دلته ځان ته دی یو یوزر نیم ورکړي. زه فار ایگزامپل الریډي چې ما کوم یوزر نیم ورکړ لینک 2k23 او دلته تاسو خپل پاسورډ ورکړئ او دلته به خپل ایمیل پرووایډ کوئ. نو زه به دلته یو دانه ایمیل انټر کړم. دغه ایمیل دی، تاسو به سمپلی څه کوئ، پر رجسټر کلیک کوئ او تاسو ته به دا چې شي رجسټر شي. ها د دې نه وروسته چې کله رجسټر کیږي تاسو ته به یو دانه ایمیل درشي. دغسې یو ایمیل دی چې تاسو ته وایي چې کاینلی دا لینک باندې کلیک وکړئ تر څو ستاسو اکاونټ څه شي ویریفای شي. نو پر دې چې کله تاسو کلیک کوئ دغسې ګوره تاسو ته لیکل کیږي your email was already successfully verified, you can use all our services. نو د دې آپشنز نه وروسته تاسو راځئ د سیټینګز کې واپس راځئ لاګین کې او خپل دا چې کوم یوزر نیم تاسو ورکړی او کوم پاسورډ پر دې آپشنز به تاسو څه کوئ، سمپلی لاګین وهئ. دې لاګین نه وروسته تاسو ته څه کیږي، دغه قسمت کې راځئ لینک کلیک کوئ، پر دې قسمت راځئ د سبسکرپشن نه. وخت چې کله پر سبسکرپشن مو کلیک وکړئ تاسو ته دغه سکرین ښکاري. نو ستاسو سره د دې کار لپاره باید کمپلسري باید چې شي موجود اوسیږي. ستاسو سره باید ماسټر کارډ، ویزا کارډ، هر هغه ټولز چې مطلب د هغه نه آنلاین ټرانزیکشنز کیږي تاسو کوی شئ چې دغه په ټرو وکړئ. د هغه نه وروسته سبسکرپشن وهئ. دلته به تاسو سمپلی څه کوئ، د فرست سټپ لپاره دلته خپل دلته بلینګ اډرس ورکوئ، یعنی د کوم چا په نامه چې مطلب تاسو غواړئ چې بل جوړ شي. مثلا د احمد په نامه زه غواړم بل جوړ شي، دغه اډرس چې فرض مثال دی زه وایم کولی شئ چې هر اډرس ورکړئ، ایشوز نه لري. مثلا هغه امکان لري چې په مثال په نیویارک کې اوسیږي، صحیح ده، زه غواړم چې د دې په بل جوړ کړم یونایټډ سټیټس کې، ځکه په دې کې لیست کې بل کې د افغانستان نوم
متاسفانه نشته ښه. نو دلته تاسو کولی شئ چې مثال سیټي آسټن ورکړئ، زپ کوډ به یې دلته لیکلی شئ. فار ایگزامپل زه یې ورکوم 73301 سټیټ به زه مثال ټیکزاس ورکوم. صحیح شو. د هغې نه وروسته دلته به ستاسو چې کوم ویزا کارډ، ماسټر کارډ، امریکن ایکسپریس یا جی سی بی هر یو چې لرئ دا خپل کارډ ایکسپایریشن ډیټ سی وی سی افغانستان هم په دې لیست کې شته. تاسو د افغانستان ماسټر کارډ هم استفاده کولی شئ. او وروسته سبسکرپشن کیدای شي چې د منتلی سبسکرپشن واوسیږي یا کیدای شي 198 یورو پر ایئر تاسو هم سبسکرپشن وکړئ او پر دې آپشنز به کلیک کوئ. د ډیټیلز انپوټ نه وروسته بیا سبسکرایب ناو ووهئ. یاد لرئ چې مهمه نقطه دا ده چې دا سبسکرپشن فقط یو نفر استعمالولی شي، شیرینګ په دې کې اجازه نه ده، کنی به پر تاسو څه وسي سبسکرپشن څه سي بلاک سي پر تاسو. او بل یاد لرئ چې هر کله چې سبسکرپشن مو واخیسئ سبسکرپشن نه وروسته تاسو کاینلی کینسل سبسکرپشن ووایئ، کنی هر میاشت به اتوماتیکلی ستاسو سبسکرپشن هلته رسیږي. ښه نو فی الحال به زه تاسو ته یو الریډي چې ما کوم سبسکرپشن اخیستی و زه به هغه تاسو ته لاګین کړم او ویښیم چې څنګه تاسو کولی شئ چې سبسکرپشن چې کوم یو دی ډیره بخښنه سره زه به تاسو ته دا یو منټ دلته به زه راشم دې کلیک کوم. دلته وینئ ما الریډي سبسکرپشن اخیستی دی خو ما سبسکرپشن کینسل کړی دی، یعنی د دغه تاریخ کې به ما سبسکرپشن اتوماتیک رینیو نشي. که ان کیس دغه آپشن تاسو ونه وای هغه اتوماتیکلی به څه کیږي سبسکرپشن اجرا کیږي. او دلته به تاسو ته هغه چې کوم انوایس دی هغه انوایس هم درته ښودل کیږي. نو تاسو ټولو ته ښه وخت غواړم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو.